ان شاء الله زمانم جغرافیه استاد دی ما سره یو داسې راګ دی چې ورته ویل شي راګ هندوانه لکه سړی چې څنګه هندوانه وخوري او ټټر یخ شي دغه سې دی چې زما راګ هندوانه واوري نو دده مازغه یخ شي نه مانه نو بیا شروع شه شروع شه ده خاطر کو نل تیو سین دوانه یاد کار اوس ها خرسی نو دا تو سکه نو تو غلط شو دارا بر بردار دی دا مخو گله گبن کا راگی هندوانه به ما تشی ونه د چینار ټیکی پور بل دا گری تا چ ګور منو پټ پټی خان دلای هر هلا ته چف کې گنا چې زه وې مدا راگی هندوانه نه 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 ستادی ما ته چې دا راگی هندوانه یې مشرا زه خویم دا کټه مې موږي پورې وتړې دې خپلې ته ورته پورې واچوې یې ما ولې دې راګي هندوانې ته نه پرېږي یاره که ته چپ نشې کېناستې نو ما ورته څه ویلې دي دې راګي هندوانه وي او زه ورته راګي بادرنګ یا بچې غلې شه کنه چې ښه شي بیا درله واده کوم نه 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 ول به دې کرډیله تا ودوم هلکه خوله په واک کې کا کنده غاښونه درله ماتوم زمړه وي مشره تاسو ما دې راګې هندوانې ته پرېږدی او کنه یاره که هندوانه وي کنه ستا دې سر له میرا بغوله تا ته خو داسې ووایم دا زما اخري ځل دی د دې نه پس به بیا زه سفرې کېږم یاره که ته چپ نه شې کېناستې نه نو ما ورته څه ویلي زه خو دا دې چپ ناست یم د دې خولې نه به چېرته کش اوښکلې خوله بند کا بس پسوری تو بانده نه ده نشی تکی ده خوشوه مشرا تو نه موسیقی را نه بد بوده